السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستان امید لرم چې ټول به روغ جوړ یاستئ او د صحت په جامو کې به یاستئ. زه مصطفی نصري یو ځل بیا ستاسو په دړني چوپړ کې حاضر یم. په نننۍ ویډیو کې زه دوستان غواړم چې تاسو سره د معلومات شریک کړم چې په دریو طریقو سره په خپل لیپټاپ کې سکرین شاټ څنګه واخلو. صحیح ده؟ راځو پریکټیکل کار شروع کوو. صحیح ده؟ پریکټیکل چې کوو چې څنګه په دریو طریقو سره په خپل لیپټاپ کې سکرین شاټ واخلو. لومړی طریقه دوستانو دا ده چې دا خپل کیبورډ د سرچ بار کې دلته تاسو ولیکئ OSK آن سکرین کیبورډ. د دې لپاره دا زه استعمالوم، تاسو ته ضرورت نشته. نو دا داسې یو کیبورډ تاسو سره راځي. صحیح ده؟ دا کیبورډ زه غواړم تاسو ټیچ کوم، تاسو ضرورت نشته چې تاسو اوپن کړئ. نو چې سکرین شاټ اخلئ د کیبورډ کومې بټن به پریس کوئ. نو یوه اولنۍ طریقه ده سمپل دا یو بټن دغه پریس کړئ، پرنټ سکرین. دا چې کله پریس کړه بیا دلته راشه، دلته سرچ بار کې ولیکه چې څه شی پینټ. دا پینټ یو پروګرام ده د نوټ. صحیح ده؟ د وینډوز. صحیح ده؟ چې کله کلیک کړه نو هغه وروسته په څه باندې کلیک کړه؟ پیسټ. صحیح چې ګوره هماغه تصویر ما سره دلته راغی، پیسټ مې کړه. نو اوس که دې ځای کې فور ایگزامپل که ته تغییرات راولي نو هم دلته تغییرات راوستلی شي. نو زه راځمه څه کوم، دا کراپ کومه صرف کیبورډ ته نه. نو سلیکټ وروسته کیبورډ سلیکټ کړئ داسې او بیا په څه باندې کلیک کړئ؟ کراپ او ریسایز هم کولی شي، روټیټ هم کولی شي. فور ایگزامپل کراپ، زه دا کیبورډ دی ما سره په ډیسکټاپ سیف شي. نو د ایکن باندې ګورئ څه لیکلي دي؟ سیف، کنټرول اس. نو چې سیف زه کله کلیک کوم او کوم ځای کې دې سیف کې ډیسکټاپ کې انټایټل یا د فرید په نامه زه دا سیف کوم، فرید سپیس ورکوم، فرید خان. صحیح شو؟ نو بیا سیف. نو دوستانو کتلی شي دا ما سره د فرید خان په نامه دلته دا تصویر راغی. نو دا لومړۍ طریقه چې د لیپټاپ کې سکرین شاټ څنګه واخلو. دویمه طریقه دوستانو څنګه ده؟ دویمه طریقه دا ده چې پرنټ سکرین یوازینی بټن ده. دویمه طریقه دا چې وینډوز بټن او پرنټ سکرین به دا سیم ټایم کې استعمالوي. نو کیبورډ راځم دوباره تاسو دلته شو کوم، دا بټن د وینډوز بټن دې سره دا به بچخ نیسئ او بیا به دا بټن پریس کوئ، پرنټ سکرین. صحیح ده؟ دا به ډایرکټ تاسو سره سکرین شاټ واخلي، ضرورت نشته تاسو نوټ پیډ پروګرام ته لاړ شئ. نو زه راځو دا ټرای کوو. زه پریس کوم، راځم یو دې ځای تصویر اوپن کوم، دغه تصویر ده او دا لرې کوم دې ځای نه. وینډوز بټن په چخ نیسم او پرنټ سکرین بټن باندې کلیک کوم. دا ګوره تصویر یې واخیستم. نو دا چېرته سیف کېږي؟ نو دې لپاره اسانه طریقه دا ده چې وینډو بټن سرچ بار ته راشئ، هلته ولیکئ پیکچر، PIC دې چې ولیکئ نو دلته ته راځي پیکچر، فوټوز. صحیح ده؟ دې باندې زه کلیک کوم. د هغې وروسته آل پیکچرز کا دلته سکرین شاټ تاسو ته دلته هم ټول سکرین شاټ یې درته ښیي. که فل لاندې زه راشم دلته ګورې اګست میاشت فل لاندې راشم زه دلته یعنې نه ده راغلی. نو دې دپاره بیا څه کوئ؟ راشئ نو هغه دپاره دا دې سپیس باندې کلیک کړئ. هغې وروسته راشئ څه شته؟ پیکچر ته، پیکچرز سکرین شاټ. نو سکرین شاټ کې بیا دلته تاثر راغلی دا ده، ګوره سیم پیکچرز راغلی او که نه. صحیح شو دوستانو؟ دا دویمه طریقه وه چې تصویر څنګه واخلو د سکرین شاټ په خپل لیپټاپ کې. دریم چې د هغه دپاره یو استعمالیږي یو ټول ده چې هغه په هر یو لیپټاپ کې اوسي. د هغې نوم څه شی ده؟ د کیبورډ ته ضرورت نشته، دا ټول زه کلوز کوم، دا هم کلوز کوم. ښه، هغه ته وایي سنیپینګ ټول. صحیح ده؟ سنیپینګ ټول لکه څنګه ما مخکې نه اوپن کړی ده دلته. صحیح شو؟ نو دا که زه بند کړم راځم دلته سرچ کوم سنیپینګ ټول. صحیح ده؟ اوس تاسو وایي مطلب چې یو سپیسیفیک ایریا نه سکرین شاټ واخلئ. راځم هماغه تصویر اوپن کوم، دا یو زه ورته یم صرف دومره ځای نه زه تصویر اخلم، دا نور برخه دې نه راځي. نو دا اوپن کړئ او د هغه وروسته دا په سنیپینګ ټول باندې کلیک کړئ. بیا په نیو او نیو کې فور ایگزامپل دا ایریا ستا په کار ده، دا داسې به سلیکټ کړئ. هغه وروسته په دې څه باندې کلیک کړئ؟ سلیپ. صحیح ده که نه؟ سیو باندې کلیک کړه. موډ هم دلته ښیي چې په کوم موډ کې دا تصویر اخلئ. ریکټینګولر ده، فري فارم سنیپ ده. صحیح ده؟ دا داسې لکه داسې چې وایي دې ځای نه یو دایروي شکل کې تصویر اخلئ. صحیح شو؟ بیا په څه باندې کلیک کړئ؟ سیف. سیف چېرته؟ ډیسکټاپ کې د کیپچر په نامه دا سیف کېږي. صحیح، دا مې ورکړه. راځم ډیسکټاپ کې زه وګورم. نو داسې کتلی شئ چې دا ما سره دلته راغلی ده. صحیح شه؟ کوم مې چې سرکل کړي هم راغلی دي.
صحیح شو دوستانو دا درې داسې طریقې وي چې سکرین شاټ په خپل لیپټاپ کې واخلو. امید ده په درس باندې پوه شوي یاستئ چې په کوم ځای نه یي پوه شوي ویډیو دوباره وګورئ. که بیا هم څه پوښتنه لرئ له ما څخه یې په کمنټ سیکشن کې وکړئ. انشاءالله خپل ټول کوشش کوم چې ټول نه ښه جواب تاسو ته درکړم. نو دا و د نن ورځې درس. مننه کوم. تر بلې ویډیو الله حافظ.